چرازی خوشت رو جوڑا کا مقدر تا جولای دا انتظار خالی نیولی دی دا خاکی لرا غوارا ما بلو بگرام ورطا وی سو استاسو لسلو بپلاکار کی رازا سر کجی آیو خطا حق اللہ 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 انتر منتر وی انتر منتر اکر بکر پنجوہار کبوتر دولی حق اللہ اخر بکر پنجو ہار کبوتر ڈولی دادی سکی کی سوانا دامی زوی دے پیر لیشہ دے اللہ دیر خطرناک پیرے پہ ناستی کن میں نکی کی سما دا علم نہ بہر دے اللہ اکبر اخر بکر پنجو ہار کبوتر ڈولی اللہ لا الہ لیشہ دے تُسے پنجالت تو کھڑا تھا وعدہ نہ گواڑی پیرے پہ ناستے یار نما نما وعدہ تیڑا شوی اللہ اکبر دا سکار کو سوانا چی پیرے پہ حاضر ہو یار کاسر تو کسی منم کا نینے رس پہ ناس کی دا اللہ اکبر شوف شوف پیرے پہ حاضر ہو سان ساتھا کی بکر پنجو ہار کبوتر ڈولی شوف لے رشدی اللہ اکبر جہر زی کی جنا کتا زمکی و کتا اسمانی تا خدای پا حکم پی حضر شا کتا هر زی حضر شا پی بابا لما نودوش بما الناس خبري ورا بلو بكرام دكم هنا كي وطور مايا دكم زي بلو بكرام انديانا ما الله اكبر كم مذهب دي دي زما خذو انجليزي ما الله اكبر بمسلمان سنگ ناس تي بابا ما كينا كنا نوالي داس مسلمان خوني ولي نيه مسلمان یو ٹیم مونږ نه کړ ټیم کال دی الله اکبر چې موږ نه دي درې تا ورته سمره وخت شو زما دا درېم سلورم کال دی او مونږ دی بالکل نه کړې یم د سره جمعه دی الله اکبر دې نه منی نه نشته پیرې کوم ما ته نه خیر وې پیرې
نصر يا دا اكثر بكر بنجو هار دا بوت الدولي بيريا دا خدي به حكم مرور عبد العربان دا قدي ورور الله وي دا ودي شو بيري وي ولي مدران دي بس يا بس جا ولي مدران دي ليه مشى وي ولي مدران دي وي دا ما تدري شو بكشمي لا ارمي شو لا ارمي وي قول لي مريرة تعجبني انا كما قلت يا انا سلک ورتا کرتا تا ورتم کرتا ورشا یو پنځه منټه می پریدا حاجی وی پیار زورشتو ک نشتا دا وی ماته غواړی اکر بکر پنجو هار کبوتر ډولی وی پسې کرام نه وی ولا چشتو سا وری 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 تمره خطرناک پیری دی پھر سے بلبیا خپل کام ټول مشمانی مشری دی بلا را جل را غلری زما دې خدای خلاص کما الله دې په نو منټو زور ته لشم نه غیر یو منټ صبر وکړه ها جی ها ها دا سی کار کو ها د انډونیشیا خبرو سره خبره کو اوګه ور سره خبره یا الله تم مددگار شي سګی لار شاباش کلندر اکر بکر پنجو هار کبوتر ډوډی ادرش وړه وړه اوف ها ها بوه زه تا ته وګسګا غره کوم زه خبره و سره کوم انډونیشیا کې ورته یو دی ورته غاړه کې خو ها تورا باندې ورته غاړه کې خو بیا تورا باندې وړې پیسې غواړي کنه وای مال بکر مړه ځه پیسې په دې ته خو په گزاره سو کو گزاره 60 روپے غواړي او 60 روپے بالکل دی وطن نه بدل رقم وی ها دی پلاس سره سلام سلام کوي سلام کوي لا لا مستیر لازم بیا راځي 60 روپے وړي تا درستا ما زرا کم دی هر ورته کا پیرو ته ټاټکه چلو بیا روزي مو سره گزارو کا دا باندې بالکل گزار نه شي کولې خیر دغه خبره نه نه کوي بالکل نه کوي ما زرا خبره کړی دا نو خبرو کې سن کی خیر خبره ما خبرو کړې بیا مو سره خبرو تو کا ور سره الله اكبر شوف دارا نفسها مش سنغش جيش جيري كويس بس هو سي بص من دور سي دير خشا كرتا دير خشا كرتا انا ما انت ورا كرتا دار قوم دار خليني بيخو بس سوق لك تبر كوكا كمن دكاندار كريم باتي ده كلام ما مرقوم ده كمن اصل كار ده كده ماني نسمع شورا باندي والي